ډېر مخکې ابتدا کې چې دا طریقه ما اختیار کړه. اول تقریر کې ما ویلو او سو مشتدای جواب درا کی ما په قران کریم کې په حدیث د نبی صلی الله علیه وسلم کې دا تقلید د انسان په صفت کې ماتوخ ہے. د انسان په صفت نو سارو نه غره سارو صفت کو استاد قلای ما ته نه معلوم کې چاته معلوم سره مولوی صاحب تقلید لفظ په قران کریم کې یا په حدیث د نبی صلی الله علیه وسلم کې د انسانانو په صفت کې او نفی شتا اثبات نشتا. زخه اول وایم هغه ټکی ولې پرې ده چې کوم ټکی قران او سنت کی جای ته تابعداري وای اتباع ورته وي اقتداء ورته وي اطاعت ورته وي واګه ټکی واګه دا سره تصوف کې مونږ وای دا د ملنګانو درې صوفیاو مسلک چې تصوف ورته وي پیری موریدی چې ورته وي تو کو تلاش نیوي وي عربی میں آئی تصوف یہ ہے. اگر تصوف تک قرآن کریم کے حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شرط د مومنان پر صفت کی نشترے د ایمان والا صفت کے د نبی صفت کے مداو یزکی ہے ایسا تزکیہ ہوئی ایسا تصوف نہ ہوئے دا نوی نوی ٹکی رو دنیا پکین خطر اللہ ماشاء تصوف و تقلید نمایو خدا ٹکے چرت قرآن و سنت کی نشتا ادھر ٹھیک تو علماء و اقوالو کے بھئی شترے پہ کیا نمگ انکار نشو کولے منلی شدائی ترحدہ پورے ولیکن دائیں منل بسنگئی کلوی بازی جی تقلید شتا و تقلید شتا انو بیاول سوئی مردا استاد سے شاگردان تو سبق ہے شاگردان منی کرنا تقلید نشا حالانکہ ہم دے تقلید کے باس نہیں ہم کو شریعت کے باس تھے. شریعت کی یوم مسئلہ ذات یا مسلمانی چی منو پدی وجہ منو چی دا اللہ جائز کرے دا یا اللہ ناروا کرے دا پدی وایو کر تقلید دا مانا چی مونگ دے یو سڑی خبر او منو آغا سر دلیل نہیں پدی بانے چی دا اللہ جائز کرے دا او کنا دلیل و سر نہیں پدی خبرہ چدا اللہ جائز کرے داو کنا یا کیا غسر دلیل لیکن ماتے نشی خولے یا ماتا ندے معلوم مونگ تش معلومی صحیح حدیث بل معلومی بعضی پا کیدلتا دو قدر کے کلا مونگ پر سوال جاوو کی مناظری تا تیار شے مالا خندار آئیشی مڑا مونگ سر وارد چنی دویشی گئے استاسو علم مونگ تا معلوم دے زان پا مونگا مو مشہورہ ہے بل سکارو کہے یا تنزان مشہور ہونے جماعت کے گنگی اکڑا بل دغس سے چلو کہے مشہور بشے کرا مون بنے متنگا زمگا مقصد دین خودل دی نصیحت و خیر ناصح امین الدین و النصیحہ مون وایو کدی یو سڑی بنے مسئلہ کی شکی یا مون وہ غلط کارو زمان زید دغی کسان تا معلوم دے زمون مدرسہ مو تا معلوم دے خیر اکرام و خیر زد بئی رادی شپائے کے ما سر خبر ہوگی مانے دلیل غاڑی زبا غنا غارم کہ زب کا کمزورم دلیل اثر نہیں زبا غو منم دا اللہ کتاب گواہ ہے چی منم مناظری سی مناظری دے دور